د بلخ ولایت د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت زړورو مجاهدینو په حیرتان بندر کې یو لړ عملیات درلودل چې د عملیاتو په ترڅ کې 6 کسان ونیول شول د 78 بوتله شرابو سره چې ټول شراب خارجي شراب دي او په دې 6 کسانو کې یو کس ازبکستاني اتباع دی چې هغه به د لوی موټر په واسطه باندې د ازبکستان هیواد نه دا شراب را انتقالول بلخ ولایت ته او په بلخ ولایت کې به دغه 15 کسانو هم خپله خوړل او هم به په خلکو باندې خرڅول او د دې راپور موږ ډېر مخکې نه درلوده چې 2 وارې مخکې هم دوی را انتقال کړي وو او په خلکو باندې خرڅ کړي وو چې دا یې 3م ځل او الحمدلله زموږ کشفي ملګرو موږ ته راپور راکړ او موږ وتوانېدلو چې موافقانه ډول باندې دغه عملیات وکړو او دغه مجرمین سره د دغه شرابو بالفعل گرفتاره کړو د دوی سره یو کلکوب او یو میل کلاشینکوب چې جواز هم لري او یو په دوی کې تاجر دی دا د ځان د حفاظت لپاره ګرځول یو لنکلوزر موټر ورسره و او ده به کابل ته هم انتقالول او دلته هم نیم شراب هم د دفتر نه پیدا کړل زموږ ټولو هغه کسانو ته چې د مواد مخدرو یا د شرابو نه استفاده کوي یا یې خرڅوي ټولو ته هم دا اول خو توصیه ده چې دې کار نه لاس واخلي او په دوم قدم کې زموږ دوی ته دا اخطار دی چې دوی به انشاءالله په دې کار سره ونه توانیږي چې خپل اهداف ته ورسیږي او دغسې به ګیریږي لکه تاسې چې وینئ او په خپله سزا به رسیږي د تاریاکو یا د چرسو د کښت لپاره موږ ټولو هیوادوالو بیا خصوصا د بلخ ولایت اوسیدونکو ته دا وایو چې دا د امیر المؤمنین حفظه الله فرمان دی چې دوی تاریاک یا چرس په خپلو ځمکو کې ونه کري او که هر چا وکرل نو هغه به نیول کیږي او د قانون مطابق سزا به ورکول کیږي